سلام علیکم، یو ځل بیا ښه راغلاست. په دې ویډیو کې غواړم چې تاسو ته وښایم چې څنګه کولی شو خپل د وای فای پاسورډ تغییر کړو. یعنې زموږ وای فای مو فالو کړی، نو راوټر کې مو وای فای فالو کړی، نو غواړم د هغه راوټر وای فای څنګه کړم البته پاسورډ یې تبدیل کړم، ځکه چې ځینې وخت زموږ باید د وای فای راوټر پاسورډ تغییر شي، ځکه ځینې وخت هک کېږي، ځینې وخت یو څوک په یو طریقه سره یې هغه هک کولی هم شي او ستاسې څخه یې اخیستی شي، یا هم ستاسې د هغې موبایل کې پاسورډ مو هر څه مو لکه پاسورډ مو ورته ویلی یا پاسورډ زده دی، نه غواړم نور دوی استفاده وکړي، غواړم چې د پاسورډ چینج کړم. نو دې لپاره به تاسې راشئ، د وای فای به پریس ونیسئ، وروسته له هغې نه به هغه وای فای چې تاسې ورسره کنیکټ یئ هغه باندې به کلیک کړئ. نو هغه باندې مو چې کله کلیک کړو تاسې په ښکته راشئ، دلته منیج راوټر باندې به کلیک کړئ. دلته مو چې کله منیج راوټر باندې کلیک کړل، وروسته له هغې نه به تاسې دلته راشئ، یوزر نیم کې به تاسې اډمین ولیکئ او ښکته به هم پاسورډ کې به هم اډمین ولیکئ. لاګین بشئ. کله چې لاګین شوئ تاسې به دلته راشئ، انټرفیس سیټ اپ ته به راشئ. کله چې دلته راغلی وایرلیس باندې به کلیک کړئ. انټرفیس ته راغلی، انټرفیس کې وایرلیس تاسې ته به دلته ښکاري هم چې تاسې به راشئ چیرته، انټرفیس ته به دلته راشئ، انټرفیس کې به وایرلیس باندې کلیک کړئ، وایرلیس نه به وروسته ښکته دلته راشئ، دلته دا فیر شیرټ کی باندې دا پاسورډ دلته تغییریږي. زما د وای فای پاسورډ دا دی، نو که غواړم زه دا تغییر کړم نو تاسې هم دلته څنګه کولی شئ تغییرولی شئ. دلته چې هر څه پاسورډ ورکوئ، یعنې زما د وای فای پاسورډ دا دی، اوس زه غواړم دا تغییر کړم، زه دا کولی شم په هر نوم باندې چې ورکوم دلته یې تغییرولی شم. کله مو چې دا تغییر کړو وروسته له هغې نه به ښکته راشئ، سیو باندې به کلیک کړئ. کله مو چې سیو باندې کلیک کړو ستاسې پاسورډ به چینج شي او هغه کسانو چې مخکې ستاسې پاسورډ ته لاسرسی لرو په هغه باندې به ستاسې وای فای بند شي. نو په دې طریقه تاسې کولی شئ خپل وای فای ته پاسورډ ورکړئ.